د سلام په وړاندې کولو سره خبری ساعت ته ښه راغلاست. په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. جلال آباد کې د قابله ګانو پر مرکز د اورپکو برید. د ننګرهار امنیتي مسؤولان وایي په دغه برید کې کابو 2 تنه وژل شوي او 15 نور ټپیان دي. د ډېر خوشنوونکي حالات دي او ډېر ډارونکي حالات. هیڅوک نه لیدل کېږي. که تاسو اوس ګورئ دلته ډېر زیات رش وي او اوس دا د هیڅوک هم نه کتل کېږي. ډېر وحشتناک حالات دي. د ټاکنو په تړاو د نظر اختلافونه. د سیاسي ګوندونو مشرانو نن د خپلو غوښتنو په تړاو له حکومت او د ټاکنو کمیسیون سره بې پایلې خبرې وکړې. تغییر در سیستم و تاثیرش در 28 میزان این موضوع از طریق کمیسیون یک تحلیل شوه. د تازه سیاسي ائتلاف په تړاو څرګندونه د ولسمشر غني او سلاحکار د سیاسي ائتلاف د جوړېدو په غبرګون کې وایي. د دغه ائتلاف حکومتي غړي باید استعفا ورکړي. مقصدشان چی هست که هم در حکومت هستند و هم در یک طرف مخالف حکومت؟ پوریداری فساد د آلمانو د شورا اندېښنه. د افغانستان د آلمانو شورا رئیس قیام الدین کشاف ډېری دولتي ارګانونه پر فساد ککړ بولي. او د حکومت د جوړېدو لپاره د عمران خان تماسونه. د تحریک انصاف مشر عمران خان د تازه حکومت د جوړېدو لپاره سیاسي خبرې پیل کړي دي. دا هم پوره خبرونه. از سید یمالی میم. د جلال آباد د قابله ګانو پر روزنیز مرکز د اورپکو برید پای ته ورسېد. د ننګرهار امنیتي مسؤولان وایي په دغه برید کې کابو 2 تنه وژل شوي او 15 نور ټپیان دي. د مسؤولانو په وینا د برید کوونکو شمیر 2 تنه و. اخوا طالبان د دغه برید مسؤلیت نه مني. ننګرهار کې د قابله ګانو د روزنې پر یو مرکز د ورننوتیو بریدګرو او امنیتي ځواکونو سخته جګړه. دوه کسه ځانمرګي د شنبې په ورځ له غرمې مخکې دې ودانۍ ته ننوتي او امنیتي ځواکونو سره یې نښته راغله چې ماښام 6 بجې شاوخوا راوپرځول شول. دلته ډېر خوشنوونکي حالات دي او ډېر ډارونکي حالات. هیڅوک نه لیدل کېږي. که تاسو اوس ګورئ دلته ډېر زیات رش وي او اوس دا د هیڅوک هم نه کتل کېږي. ډېر وحشتناک حالات دي په دغه ځای کې. زه وطنه ما انفجار وشوم چې بس ګورم دا دروازه نه بل دروازه یې ووهل. بیا زاړم امر پسې هلته څو دقیقې لاره بند پرېښودله. معنا د ننګرهار د عامې روغتیا ریاست وایي د برید پر مهال د دې مرکز ګڼې محصلینې او استادان ژغورل شوي او خوندي ځای ته ایستل شوي دي. زیات تعداد سره شاګردانې او استادانې چې دي په خروجي دروازه ویستل شوي دي. خو بیا هم زیاتره تلیفونونه چې دي هغه کار نه کوي او زموږ د ټول شاګردانو سره تر اوسه پورې ارتباطات نه دي قایم شوي. ښاریان دي ودانۍ ته ننوځي په ابتدا کې ګارد شهید کوي او بعدن یو ډریور شهید کېږي په دې کې د پولیسو له مقاومت سره مخامخ کېږي چې دواړه له پښو نه ولېږي. او موږ وکولی شو په دې پېښه کې په حدود د 2 شپېته نفره روغ جوړ له محل واقع نه نجات ورکړو. خو دا چې ولې نښته 7 ساعتونو ته اوږده شوه په اړه یې سختې نیوکې راپارېدلې. موږ ولسمشر صاحب ته دغه چې کله ننګرهار ته راغلی وو هغې ته هم دا مشکلات په ګوته کړي وو. متاسفانه هغې هم په کې کوم خاص داسې عکسالعمل وانغستو. نو یو ځل بیا د مرکزي حکومت نه مې غوښتنه دا ده چې کومه اداره یې چې موږ ته دلته رالېږلې ده هغه د دې توانایي نه لري چې ننګرهار ولسونو ته امنیت ونیسي. د ننګرهار عامې روغتیا ریاست وایي په دې مرکز کې د 12 ماشومانو په ګډون اویا کسه محصلینې استادان او اداري کارمندان په کار بوختو چې له ډلې یو شمېر محصلینو سره تر اوسه اړیکه نه کېږي. د سیاسي ګوندونو مشرانو نن د خپلو غوښتنو په تړاو له حکومت او د ټاکنو کمیسیون سره بې پایلې خبرې وکړې. د سیاسي ګوندونو استازي وایي دوی په دې لیدنه کې د ټاکنیز نظام د بدلېدو، د ټاکنو په ورځ د بایومیټریک سیستم فعالېدل او پر ټاکنو د سیاسي ګوندونو د څار غوښتنه وکړه. خو د اختلافونو له امله موضوع نورو غونډو ته پاتې شوه. اخوا پر ټاکنو د څار بنسټونه وایي یو شمېر کړي غواړي ټاکنې مندسي کړي.
د سیاسي جریانونو او ګوندونو استازو نن پوره درې ساعته د بندو دروازو تر شا له حکومت او د ټاکنو خپلواک کمیسون سره خبرې اترې وکړې. سیاسي جریانونه او ګوندونه درې اساسي غوښتنې لري او ټینګار کوي چې حکومت باید دا غوښتنې ومني. تغییر شیوه یا سیستم انتخابات، دوم بایومتریک کردن و یا امو برقی ساختن انتخابات برای شفافیت، همچنان نظارت قوی اعضاب از تمام پروسه‌های انتخاباتی. ما که می‌بینیم آل بجای اعضاب حکومت افغانستان وقت کشی میکنه. د ټاکنو خپلواک کمیسون تر دې وړاندې د سیاسي ګوندونو د دې خبرې په ځواب کې چې ټاکنیز نظام د تغییر شي ویلي وو اوس ډیر ناوخته شوی دی. بحث شد که روز دوشنبه باز هم جلسه دوام پیدا بکنه و در وجه سر مسائلی که تغییر در سیستم و تاثیرش در 28 میزان این موضوع از طریق کمیسون یک تحلیل شوه، ارزیابی شوه و یک گزارش به حکومت داده شوه و همچنان باز افراد تکنیکی هم در روز دوشنبه به جلسه باشه تا از طریق سه مورد صحبت شوه. خود څارون کې بنسټونه بیا سر له اوس اندېښمن دي چې ګواکې را روانې پارلماني ټاکنې به بحران ته ولاړې شي. ما ارزیابي کردیم تلاش هایی است که یک تعداد میخواهند انتخابات به طرف بحران ببرند و تلاش های طرف دیگه ای است که انتخابات مهندسی کنند که دو نگرانی بسیار بزرگ برای ما ایجاد کردن و اگر قرار باشه که ساختارهای انتخاباتی و شرکای انتخاباتی توجه نکنند خیلی دشوار خواهد بود که ما صاحب یک انتخابات قابل قبول بتانیم باشیم. در ټاکنو خپلواک کمیسون اعلان کړی چې د ولسی جرګې او ولسوالۍ شوراګانو را روانو انتخاباتو ته له 9 میلیونه زیاتو کسانو نوملیکنه کړې ده، خو د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار بیا ویلي ټاکنو لپاره د 15 میلیونه کسانو نوملیکنه په درغلۍ شوي. خو له دې هر څه سره سره ټاکل شوي چې د دوشنبې په ورځ حکومت له ګوندونو او سیاسي جریانونو سره خبرو ته کښېني. د ولسمشر غنی او سلاکار د سیاسي ائتلاف د جوړېدو په غبرګون کې وایي د دغه ائتلاف حکومتي څېرې باید استعفا ورکړي. په دغه ائتلاف کې د ولسمشر لومړی مرستیال جنرال دوستم، د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وزیر صلاح الدین رباني او د اجرایه ریاست دویم مرستیال محمد محقق استازیتوب لري. اوس پوښتنه دا ده چې په دې ائتلاف کې د دغو حکومتي چارواکو بوختیا د حکومت پر چارو څه ډول ناوړه اغیزه کولی شي. په حکومت کې هم دی او د حکومت پر ضد هم د حکومت یو شمیر مهم چارواکي چې ظاهرا له ولسمشر او حکومت خپه دي. د ولسمشر لومړی مرستیال، د اجرایه ریاست دویم مرستیال او د بهرنیو چارو وزارت سرپرست، که څه هم ولسمشرۍ ماڼۍ تر دې وړاندې اعلان کړی چې هر ډول سیاسي جریان د اعتراض حق لري، خو اوس د ولسمشر یو سلاکار وایي جنرال دوستم محمد محقق او صلاح الدین رباني باید له خپلو څوکیو ګوښه شي. دوستم که برای تداوی رفته بود برگشته و باید به کار خود دوام بده. اگر به کار خود دوام بده و بگویه که یعنی مقصدشان چی هست که هم در حکومت هستند و هم در یک طرف مخالف حکومت به اونا یک جا هستند. به می طرف صلاح الدین رباني باید اول از اینکه اونا رئیس یک حزب هستند باید در حکومت نباشند و در حکومت هستند. در وقتی که در حکومت هستند باز هم در پروسه اول کابل اونا نامدند، اشتراک نکردند. از 37 مملکت زیادتر آمدند در اینجا، اما وزیر خارجه ما در جلسه اشتراک نکرد. دغه حکومتي چارواکي وایي له دې وړاندې هم هغه وخت چې محمد محقق له ایران را وګرځېده ولسمشر غوښتل له دندې ایسته کړي، خو اجرایه رئیس او د ولسمشر دویم مرستیال د دې کار مخه ونیوله. خو د دوی د ائتلاف ځواب بیا دې خبرو ته داسې دی: ناخوشنودی از وضعیت در کل موجود افغانستان و در این حال ما در آستانه پروسه های خیلی مهم و سیاسی کشور قرار داریم و احزاب سیاسی و جریان های سیاسی بزرگ هیچگاهی به اینا بی‌تفاوت شده نمیتونه. بلغاره یو شمیر حقوق پوهان هم حکومت او په یو حکومت ضد ائتلاف کې د حکومتي چارواکو راټولېدل غیر قانونی بولی. رئیس جمهور، رئیس اجرایه، در مجموع حکومت به عنوان شورای وزیرانش و سایر ارکان دیگه دولت همه بیرون از قانون فعالیت دارن و همه خود سر هستن. بنان ائتلافی که شکل میگیره یا یک معاون
رئیس جمهور یا معاون رئیس اجرایشان که همه بیرون از قانون هستند، چون این حرکت ها برشان طبیعی است. د حکومت پر ضد د یو سیاسي ائتلاف د جوړېدو لومړنۍ خبرې په ترکیه کې پیل شوې. دا هغه وخت و چې د حکومت د سیاسي مخالفانو په وینا جنرال دوستم په جلاوطنۍ کې وو او هیواد ته د راستنېدو اجازه یې نه لرله. اوس چې دوستم هیواد ته راګرځېدلی هم دی، تر اوسه یې حکومتي ناستو کې ګډون نه دی کړی او نه یې هم ولسمشر سره لیدنه شوې ده. په شبرغان ښار کې د افغان ترک ښوونځي مسؤلان ادعا کوي چې امنیتي ځواکونه په زور سره دغه ښوونځي ته ننوتي دي. دوی زیاتوي چې یو شمېر ښوونکي او زده کوونکي هم د امنیتي ځواکونو لخوا نیول شوي. د ښوونځي مسؤلان د امنیتي ځواکونو دغه چلند غیر قانوني بولي او د عدالت غوښتنه کوي. اخوا د کورنیو چارو وزارت وایي دا موضوع به وڅېړل شي. دا افغان ترک خونځیو مسؤلان وایي د جمعې په ماښام یې لسګونه امنیتي کسان شبرغان کې پر یو خونځي ورننوتي او هلته یې تاوتریخوالی کړی دی. اینا به زور داخل مکتب شدن، در حالی که والی صاحب شبرغان هم در جمع از اونا بودن. یک تعداد از شاگردای ما و استادای ما را دستگیر کردن و یک تعداد هم مورد ضرب و شتم نیروهای امنیتی قرار گرفتن. هیچ یک مشکل جدی نمیدانم، یک چیز امر یک فیصله، یک امر فیصله شده است، یک مسئله است باید تطبیق شود. شبرغان خار که د افغان ترک خونزی زده کون که هم لدوی سر د امنیتی ځواکونو چلند غیر قانونی بولی. اگر دولت می بود تا به حاله می رسید. فشار خیلی بلند بود و حتی یک دو نفر سه نفر چهار نفر که دادم استانوی چوبه میکرد و به زمین میزدشم. خو د کورنۍ او چارو وزارت پر دغه ښوونځي د امنیتي ځواکونو د چاپی او د څو ښوونکو تر څنګ د زده کوونکو د نیونې په اړه پټه خوله دی. البته این موضوع را ما همه جانبه بررسی می کنیم. وزیر امور داخله شخصا به پلیس ولایت وظیفه داده که همه جانبه این قضیه را بررسی بکنند و ایره به مرکز گزارش بدن. تر دې وړاندې افغان حکومت له انقرې سره داسې تړون کړی و چې له مخې به یې د افغان ترک ښوونځیو مدیریت د ترکیې معارف بنسټ ته سپارل کیږي. د کابل هوایي ډګر 950 پولیس تبدیل شوي. د کورنۍ او چارو وزیر وایي بدلون او اصلاحات دغه وزارت په لومړیتوب کې ځای لري. نوموړی زیاتوي تر دې وروسته په هوایي ډګر کې د مسافرانو پر وړاندې د پولیسو ناوړه چلند د تحمل وړ نه دی او له سرغړوونکو سره به قانوني چلند وشي. د کابل د هوایي ډګر د 500 سرحدي پولیسو ادلون بدلون دا کار د ولسمشر په امر ترسره کیږي. پلیس سرحدی جزی از تشکیلات پلیس ملی افغانستان است. ما خوشبختانه در میادین، در بنادر فقط با داشتن 4000 تشکیل بست نظامی وظایف خود را انشالله به سر میبریم. یک تعداد اشخاص ملوث و کسیب که بسیار محدود ممکن بوده باشه، اونا همه ما را زیر سایه برده و حتی تا سرحد رهبری دولت تا شورای امنیت ملی که در میدان هوایی کابل در بین پلیس سرحدی فساد وجود داره. د کورنۍ چارو وزیر د هیواد په هوایي ډګرونو کې پر سمونونو ټینګار کوي. پولیس هستیم، پولیس مسلکی هستیم و پولیس ملی از کشور هستیم. پولیس نیستین که در خدمت ما که امروز وزیر داخله هستم، باز فردا اگر من نباشم وزیر داخله، باز اگر من اومدم در میدان هوایی، باز پشت ما این طرف بگردین اون طرف بگردین. ما این نمونه رو کل شده میدان هوایی در طول 8 ماه دیدم اینجا. نوړی وایي چې تر دې وروسته به له مسافرو سره د پولیسو ناوړه چلند ونه زغمي. هغه ناوړه چلند چې د ده په وینا کله کله خو آن تر جنسي زورونو رسېده. یک کسی 18 ساله است یا بالاتر است، دختر جوان است، سور استاد میکنند در میدان هوایی. باز تو بیاد ایجا ولی من دمی پاسپورت یک اشتباه دارم، بگوی نشده میکار، من سند دارم براتون. همکارای ما از وزارت زراعت، از وزارت انکشاف دیات، از وزارت حج اوقاف، از چندین وزارت است برای ما در مسیج ماندن که واسه چی حال از دی میدان. ویل کیږي چې د کابل له هوایي ډګر وروسته به د هیواد په نورو هوایي ډګرونو کې هم بدلونونه رامنځته شي. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام. د افغانستان د عالمانو شورا رئیس قیام الدین کشاف ډیره دولتي ارګانونه پر فساد ککړ بولی او زیاتوي چې فساد په هیواد کې د جګړې یو عامل دی. نوموړی وایي یو شمېر افغانان د خپلو حقوقي ستونزو د اوارې په موخه طالبانو ته مراجعه کوي. اخوا د هیواد لوی څارنوال د
قانون نه ټینګښت او بې عدالتي منی خو زیاتوي چې حکومت له فساد سره د مبارزې لپاره جدي اراده لري. د فساد پر ضد له ممبره پورته شوی غږ کابل ته د دولتي ادارو په مرسته د دیني علماو یوه ډله دوه ورځو لپاره راټوله شوې او په ګډه د اداري فساد د مخنیوي پر نویو لارو چارو بحثونه کوي. د علماو شورا رئیس اداري فساد د افغانستان د وروسته پاتې والي اصلي لامل بولي او په مخنیوي کې د ممبر له لارې د علماو مبارزه خورا مهمه ښیي. په اکثریت د موږ اداره ټول فاسد دي، اکثریت ټول فاسد او انواع دغه فساد چې د دې آیت مبارک مفهوم ده دا پکې موجود دي. غونډې ته په وینا کې د هیواد لوی څارنوال فساد د جګړې تاوتریخوالي بیکاری او لوږې لامل ګڼي او پر خلکو یې غږ وکړ چې د فساد په مخنیوي کې د لوی څارنوالۍ د هڅو ملاتړ وکړي. کنفرانس برای صلح نیست، ای برای مبارزه دوامدار و قاطعانه تا ختم پدیده فساد اداری در افغانستان. صلح با فساد ممکن نیست، فساد تار و پود و ریشه های این ملت را در حال خشکاندن است. خو یو شمېر دیني عالمان بیا په دې باور دي چې اداري فساد یوازې په شعارونو له منځه نه ځي، نه یې هم د علماو تبلیغ مخه نیولی شي، بلکې حکومت دې د فساد د ورکولو لپاره کلکه اراده پیدا کړي. عبادتونه هم کوي، متاسفانه د فساد په پیسو باندې عمرې او حج هم ځي، او د فساد پر ضد باندې اوازونه هم جګوي. کشور اسلامی اونم افغانستان با این سابقه جهادی با دادن 1.5 میلیون شهید در رأس کشورهای فاسد جهان، آبروی شهدا رفته، آبروی علما رفته، آبروی حکومت رفته. ټاکل شوی چې د دې ناستې دویمه ورځ به ارګ کې وي او د غونډې د بحثونو پایله به یې په اعلامیه کې خپره کړی شي. بیا هم ښه راغلاست. د سوله غوښتونکو ولسي حرکت له دوو ورځو راهیسې په کابل کې د برېټانیا سفارت پر وړاندې پرلت وهلی. دوی د افغانستان په سوله او د تاوتریخوالي په کمېدو کې د برېټانیا رول مهم بولي. د سوله غوښتونکو مشر وایي دوی به تر نامعلومې مودې د برېټانیا سفارت پر وړاندې پاتې شي او وروسته به په کابل کې د اروپایي ټولنې د دفتر او د اسلامي همکاریو د سازمان پر وړاندې پرلت وهي. شاوخوا څلوېښت ورځې کېږي چې د سولې ولسي خوځښت په هېواد کې د جګړې د پای ته رسولو او د سولې د ټینګښت لپاره د همکارۍ غوښتنې له پیغام سره د سفارتونو او نورو نړیوالو ادارو دروازې ټکوي. محمد نبی سولبل چې له زابل ولایته دغه حرکت سره یو ځای شوی وایي چې نوموړی د 8 کسیزې کورنۍ سرپرست دی او تر هغې چې دا حرکت یې پای ته نه وي رسېدلی بیرته به خپل کور ته ستون شي. اقریبان نیم کمزوری دی نو کور ودان هغه خلک کومک کوي ورسره، خو زه دلته یم. ما دا وعده کړې ده چې هلته 8 تنه کول بچان ما پرېښي دي، سوله رانه سي طریقو نه ځه. عبدالعلي هغه سړی دی چې 40 ورځې وړاندې د هلمند له کجکي ولسوالۍ راغلی دی او په کابل کې د دغه خوځښت له غړو سره یو ځای شوی، خو دلته یې د هغه خبر اورېدو ته غوږونه څک کړي چې له څو لسیزو راهیسې د ده او نورو افغانانو ژوند له ګواښونو سره مخ کړی. دا خبر په ننګرهار کې د ترهګرو نننی برید دی. ولو که روز وای روز تمام ځان ورشو، ولو که ور وای ور تمام ځان پسې ورشو، دا د سولې غږ وسو. خو د دغه خوځښت مشر په هیواد کې د سولې په راوستو کې د برېټانیا پر رول ټینګار کوي او وایي چې د دغه هیواد له سفارته به وغواړي چې له افغانستان سره د جګړې په پای ته رسېدو کې مرسته وکړي. بعضی از نقاط را جمع‌آوری کردیم که اونها را با مردم برېټانیا شریک میسازیم که شما به حکومت خودتان فشار بیاورید. دغه خوځښت غړي وایي چېرته نامعلومې مودې به د برېټانیا د سفارت مخې ته پاتې شي او وروسته به په کابل کې د اروپایي ټولنې د دفتر او دغه راز د اسلامي هیوادونو د سازمان د دفتر مخې ته پرلت وکړي. اوس مهال د دغه خوځښت 15 غړي له قومي مشرانو سره د خبرو لپاره پکتیا او زابل ولایتونو ته تللي تر څو په دغو سیمو کې له طالبانو سره د خبرو لاره هواره کړي. د خبرونو دوام تر لږ ځنډ وروسته. د
د خبرونو دوام په ننګرهار کې د ټاکنو په موخه د امنیتي ځواکونو لپاره د نوملیکنې بهیر پیل شو. دغه بهیر نن سهار د امنیتي ځواکونو په ورتلو سره په رسمي ډول پیل شو. د ننګرهار سیمه ییز چارواکي د امنیتي ځواکونو غواړي په ټاکنو کې د ګډون لپاره نوملیکنه وکړي. راتلونکو ټاکنو ته د امنیتي ځواکونو د ثبت بهیر دا ډلې ډلې سرتیری او امنیتي مسؤلین د سیلاب قلي اردو اړوند څلورمې پلې لیوا کې تذکري پر لاسونو د راتلونکو ټاکنو نوملیکنې بهیر ته ولاړ دي. چارواکي وایي د امنیتي ځواکونو د نوملیکنې بهیر د ننګرهار په ټولو امنیتي ادارو کې روان دی چې په ترڅ کې به یې هېڅ سرتیری له دغه بهیره پاتې نه شي. انتخابات یک پروسه ملي ما افغانو است و هر افغان حق دارد که در این پروسه ملي اشتراک نماید و رای خویش را با شخص مورد نظر خویش بدهد. قماندانی لوای چهارم برای تمام پرسنل خویش هدایت داده تا مطابق قانون و هدایات مقامات در این پروسه ملی اشتراک نماید. ثبت نام او که خپل نظر شخص ته مورد نظر شخص ته خپل رای و نوکار دلته پیل شوی دی. مونږ د دې تدابیر هم نیولی دی ان شاء الله په خیر. په ورته وخت کې امنیتي ځواکونه د راتلونکو ټاکنو د امنیت ټینګښت لپاره چمتووالی ښیي او ډاډ ورکوي چې د یادې ملي پروسې لپاره به وړ امنیتي شرایط برابروي. نور سرتیر هم تاسو ګورئ په ډېره خوشحالۍ او په ډېر شوق او علاقې سره راغلي دي په دغه پروسه کې اشتراک کوي. د ټولو همسنګرانو نه خواس او هیله لرو چې په دغه ملي پروسه کې اشتراک وکړي او خپله رایه هغه خپل مورد شخص ته استعمال. پروسه انتخابات در پروسه ملی است. ما به دلخواه خود رای میدیم و این روز آماده هستیم که خود از سخت تاجستار کنیم. ننګرهار کې نږدې 900 کسانو د راتلونکو ټاکنو لپاره نوملیکنه کړې ده. 140 کسان ولسی جرګې ته نوماندان دي او کابو 600 نور ولسوالۍ شوراګانو ته ټاکل شوی. د مزار شریف ښار په ختیځ کې د 3 کیلومترو په اوږدوالي یو سړک په اساسي ډول ورغول شي. د بلخ د کلیو د پراختیا رئیس وایي پر دې سړک $1,000,000 لګښت راځي چې د جرمني هیواد له بلاعوض مرستو ورکول کیږي. نوموړی زیاتوي د دغه سړک په جوړېدو سره به د 15,000 کورنیو ترانسپورټي ستونزې هوارې شي. مزار شریف سره د سجادیا او وحدت ښارګوټي نښلوونکي سړک د پخولو کار پیل شوی دی. دا 3.1 کیلومتره اوږد او 6 متره سورور سړک د آلمان په مالی مرسته جوړیږي. ارزش پولی پروژه 1.3 میلیون دلار است. کار از ایره امروز ما و شما رسما آغاز کردیم. سر از امروز کار از ایره عملا آغاز میشه و خداوند امیدوار هستیم با امید خداوند تا ظرف یک سال آینده با پای اکمال برسه. که دا سړک پوخ شي د مزار شریف د دغو دوو ښارګوټو 15,000 هغو کورنیو ته به د تګ راتګ لارې اسانه کړي چې اوس په ډېره سختۍ ښار ته ځانونه رسوي. ای سړک بسیار سړک مهم است و اگر ای وصل شوه به خیر مطمئن هستم که بارای ترانزیتی و همچنان بار سړکی که به طرف جاده فردوسی میآیه ای را هم از بین میبره و واقعا جایی است که بسیار نقطه مهم و کلیدی شهر ما را و ولایت ما را با همدیگرش وصل میکنه. د مزار شریف د سجادیا او وحدت خارګوټي اوسیدونکي هم چې پر دغه سړک کار ګوري نو خوشاله شوي دي. سړک موقیر میشه. ما مشکلات زیاد داشتیم. موتر د اینجا از روی شوخ نمیامد که خامه است. از روی روز هم همون رقم. دیگه هم ما کرایه موتر ما 20 روپه است. اگر تا شهر 5 کیلومتر ما اینجا همین طول همین سړک است تا شهر. این سړک پخته شوه. شهر در خدمت مردم امنیت است. موتر پیدا میشه، مریض که جار نبرده میتونه خیلی خوب امنیت میشه. یعنی چند تا ما که میشه داد فغان میکنه سرک ما پختش نشده. یعنی سرک کابل مزار نمی سرک هست. دوی کسه هم دخواخی ترسنگ ده دی سرک ده کار پاره اندیخنه لری خو ده بلخ زایی چارواکی وایی تینگار بیداوی چی ترکلک چار لانده ده دی پروژی کارونا میاری پایتو ورسیگی. د جلال آباد قابلګانو پر روزنیز مرکز د اروپا کو برید پای ته ورسېد. د ننګرهار امنیتي مسؤولان وایي په دغه برید کې کابو 2 تنه وژل شوي او 15 نور ټپیان دي. د مسؤولانو په وینا د برید کوونکو شمیر 2 تنه و. اخوا طالبان د دغه برید مسؤلیت نه مني. راسره په سټډیو کې د کابل پوهنتون استاد محبوب شاه محبوب صاحب دی چې په دې اړه ورسره خبرې اترې لرو. تاسو ته ښه راغلاست وایم. ډېر مننه کور ده. په سر کې که د ننګرهار د حالت په اړه خپل نظر ووایئ. په دې وروستیو کې د ننګرهار حالت د هرې ورځې په تېرېدو سره خرابیږي. اصلي ستونزه څه ده؟
میرمنانه سرګیتا سلام او درنو لیدونکو ته پرختیم په ننګرهار کې امنیتی وضعیت ورځ تر بلې په خرابېدو دی او ګڼ لاملونه لري. یو دا چې کمزوره رهبري په امنیتي ارګانو کې ستونزې د مافیا موجودیت د داعش وسلوالو د فعالیت غښتلي کېدل او د طالبانو او د داعش د وسلوالو زور ازمایي دغه څه دي چې په ننګرهار کې وروستی امنیتي وضعیت خراب کړی دی. له بده بخته زموږ امنیتي ارګانونه لا هم له ګڼو ستونزو سره مخ دي. یو خو امنیتي ستونزې دي. اوس لویه ستونزه دا ده چې هلته ښوونځیو ته پوهنتونونو ته ګواښ شوی، هلته مکتبونه تړل شوي، پوهنتونونه تړل شوي دي او که خلاص شي بیا دغسې برید پې کېږي. اصلی ستونزه دا ده چې یو خو داعش وسلوالو مخالفینو یو ګواښ کړی دی. ټولې هغې ادارې چې هغه تعلیمي دي، تعلیمي دستګاوي دي، هغوی ته یې ګواښ کړی چې تاسو څه فکر کوئ داعشیان څه غواړي، ولې دغه کار کړی؟ اصلا په دې وروستیو کې خو په ننګرهار کې داعش وځپل شو. د داعش یو ډېر لوی مرکز چې هغه په هسکي مینه کې و هغه ویجاړ شو. نو خپل غچ بیا د مکتبونو او پوهنتونونو اخلي دوی؟ باید، ځکه چې دا د طالبانو په پرتله باید ځان غښتلی هلته وښيي، ځکه هلته اوس د طالبانو کمزوري او د داعش غښتلتیا مقابل شي. نه دا چې له ماسلامو ستونزه دا ده چې داعش وسلوال کوشش کوي چې په یو نه یو ډول باندې ځان هغه د نړیوالتوب شهرت په ننګرهار کې بیخي زیات ترلاسه کړي او ټول ننګرهار وګواښي. بله هیڅ لاره نشته دی چې هغوی یعنی ځان داسې پر قدرت وښيي چې د ټولې نړیوالې ټولنې فکر وکړي. د ننګرهار داعشیان څوک دي؟ د ننګرهار خلک دي؟ له بده بخته اکثره یې د پولی اغاړه اوسیږي او هغه کسان دي چې اکثره ورغزی دي او هغه خلک دي چې تیراوال دي، هغوی له پولی اخوا ژوند کوي، هغوی دلته راغلي دي. اکثره هغه خلک دي چې هغوی هیڅ کله یعنی د ننګرهار اوسیدونکي نه دي. ډیر کم داسې چې هغوی چې مستقیمي یا نامستقیمي یو څه اړیکې ورسره ولري هغه به د ننګرهار وي یا به په رهبرۍ کې یو څو کسان وي. نور هغه کسان چې هغوی جنګیالي دي هغوی اکثره له پولی اغاړه دي. بله مسله دلته دا ده چې زموږ امنیتي ارګانونو تشکیل اوس هم هماغه څلوېښت کاله پخوانی دی. نه دا چې په ننګرهار کې اوس ډېرې لویې ډلې کار کوي، داعش او طالبانو علاوه نورې وړې وړې ډلې هم شته. اړتیا دا وه چې د ننګرهار امنیتي ځواکونو تشکیل نور هم زیات شوی وی. له بده بخته هماغه پخوانی مثلا د هلمند په یوې حوزې کې شاوخوا شپږ سوه امنیتي ځواکونه شته، مګر د ننګرهار په یوې امنیتي حوزې کې تر پنځه دېرشو کسان دي. پنځه دېرش کسان همداسې دي چې هغوی بهر وتي دي، یعنی بیرون وتي دي. همدارنګه امنیتي په استخباراتي برخه کې هغه ضرورت چې د ننګرهار ملي امنیتي کارمندان ته لري، هغه امکاناتو ته چې هغوی لري، ځکه چې اوس د یوې ډېرې قوي او غښتلې ډلې چې هغه داعش دی د هغوی پر وړاندې مبارزه ده. جلال آباد ښار ته سفرونه وکړل، ولسمشر ته دا ستونزه ویل شوې. له بده بخته ولسمشر ته هغه د ننګرهار رښتینی تصویر نه دی وړاندې شوی. زه مو دا وړاندې تاسو سره همدلته ناست وم، تاسو ته ما هغه وخت کې مې ویلي چې په هماغه ورځ ولسمشر سفر کړی و ننګرهار ته. له بده بخته د ننګرهار اصلي تصویر ولسمشر ته نه دی وړاندې شوی. تصویر د چا لخوا پټیږي؟ ستونزه دا ده چې ولایتي اداره هغه اشخاص راغواړي چې هغه د ولایتي ادارې په خولې خبره وکړي، نه هغه چې هغه د ولس درد بیان کړي. مثلا ولسمشر ولې بیا دغه تصویر نه پیدا کوي؟ بریدونه کیږي، دا بریدونه پر رسنیو کې خلکو ته وړاندې کیږي، البته معلومات د بریدونو په اړه ولسمشر باید خبر پیدا کړي. ځانګړي حلقې په ارګ کې را کنټرول کړي او له هغې حلقې دا ځان نشي خلاصولی. د دغې حلقې لاسونه هلته ننګرهار کې هم شته، د ننګرهار د چارواکو او د مافیا لاسونه دلته هم شته. دوی کوشش کوي چې په یو نه یو ډول ولسمشر همدغه شان په ګونګ حالت کې وساتي او ساتل شوی دی. ما مخکې په امنیتي ارګانونو هلته بحث کوو. اصلی ستونزه دا ده چې زموږ د امنیتي ملي تشکیل، زموږ د پولیسو تشکیل یا زموږ د نورو امنیتي ارګانونو تشکیل هماغه پخوانی دی. او دا باید زیات شي. د ننګرهاریان اصلي قاتلان څوک دي؟ داعشیان دي، طالبان دي، که هغه کسان چې ولسمشر ته غلط تصویر ورکوي؟ د ننګرهاریانو اصلي وژونکي دغه ټول دي. که داعش وژني خامخا داعش دی. که امنیتي ځواکونه هلته یعنی مقابله نشي کولی او یا هم غلط تصویر وړاندې کوي، دغه هم زموږ قاتلین دي. یا هغه څوک چې هغوی د مافیا ډله ده او کوشش کوي چې امنیتي ستونزې نورې هم راولاړې کړي او دوی پکې خپلې ګټې ولټي، دا هم زموږ قاتلین دي. همدا اوس په ننګرهار کې په ډېرو غټو هغه مافیایي کړیو باندې پیسې بندې شوي دي. نو دوی باید په یو نه یو ډول باندې د ننګرهار هغه اداره هم کمزوري وښي او ښودل شوې هم ده او تقریبا کمزورې ده. له بده بخته او بله مسله دا چې
ستونزې نور هم زیاتې کېږي او ستونزې زیاتې شوي دي او ورځ تر بلې به دا ستونزې د ننګرهار د ادارې د پیاوړتیا لپاره باید څه وشي څو والیان چې ولسمشر کړي بیا هم هماغه ستونزه په خپل ځای کې ده هغه ژمنې چې ولسمشر عملي کړي دي هغه باید عملي شي هغه تصویر چې له ولسمشر پټ شوی هغه باید اصلي ژمنې سوي د ولسمشر یو ژمنه دا وه چې لومړی خو ویل چې په دریو میاشتو کې امنیتي ارګانونه که چېرته دلته په ننګرهار کې ستونزه حل کړي نو دوی کامیاب دي ګنې ټول په کور کې نو بیا چې کله پیښه وشوه د په اهل هنودو باندې بیا وویلې چې 15 ورځې دا د 15 ورځو ور واوښتي بیا هم پیښې کېږي هره ورځ خلک وژل کېږي هدفي وژنې کېږي چاودنې کېږي ځانمرګې کېږي تعلیمي دستګاوې بندې دي په روغتیایي دستګاو برید کېږي دا هغه څه دی چې ولسمشر ژمنه کړې وه چې زه به دغه ستونزه حلوم خو بدبخته اوس ضرورت دا دی چې خو د ننګرهار اصلي تصویر باید ولسمشر ته په میز کې ښودل شي چېره په ننګرهار کې دا ستونزه ده بله مسله دا ده چې د ننګرهار امنیتي ځواکونه چې هلته څومره دي هغوی د یوه ډېر لوی قوت او یا د ډېرو لویو ډلو په وړاندې جنګېږي چې هغه هم طالب دی او هم داعش دی او دا نورې کوچنۍ خو یو د ننګرهار د خلکو مسله ده چې مثلا په ننګرهار کې هلته چارواکي چې دي یا هلته مدني فعالان چې دي یا سیاسي څېرې چې دي باید اصلي تصویر ولسمشر ته وایي ول د پوهنې وزارت د لوړو زده کړو وزارت دوی هم د کابینې په غونډه کې ولسمشر سره کښېني هلته خبرې کوي ولې ولسمشر ته ستونزه نه ویل کېږي مکتبونه تړل شوي دي حتی ازموینه د زده کوونکو څخه نه ده اخیستل شوې او هغوی ته نمرې ورکول شوي دي شاید ځینې ستونزې د ولسمشر سره یا شریکې شوي وي یا نه او موږ تاسو خو پوهېږو د کابینې مجلس چې څه ډول وي دا بېله ستونزه ده اصلي مشکل دا ده چې موږ هلته د امنیتي اوضاع نشو کنټرولولی کله چې امنیتي ځواکونه هلته امنیتي اوضاع کنټرول کړي ستونزه به حل شي د مکتب د معلم سره خو ټوپک نشته یا مثلا د لوړو زده کړو وزیر سره خو ټوپک نشته امنیت باید وساتل شي چې مکتبونه هلته تړل شوي پوهنتونونه تړل شوي خلک تعلیمي مرکزونو ته نه ځي خو دا لویه ستونزه ده باید په دې برخه کې ګامونه پورته شي دا یوې زه ښه بېلګه یم دلته ناست یم دا ستونزه وایم چې د امنیت د نشتون له امله مکتبونه تړل شوي نور زیات لوی مشکلات دي پکې خو اصلي ستونزه دا ده چې موږ او تاسې باید یا زموږ ننګرهاریان هغوی باید کوشش دا وکړي چې هغه اصلي تصویر ولسمشر ته وړاندې کړي او هلته چې څه اړتیاوې دي له بده بخته موږ خو اړتیاوې نه دي یعنی وړاندې کړي چې هلته ستونزه څه ده زموږ لویه ستونزه دا چې همدا اوس مثلا د ښار په اکثرو سیمو کې اوس داعش وسلوال همالته کورونه دي هغه وایي چې هغوی د داعش سره مستقیمې یا نامستقیمې اړیکې لري په ښار کې اوسېږي مګر زموږ امنیتي ځواکونه زموږ استخباراتي ادارې خو ته هیڅ هم نه وایي یا له دې ور علاوه په ولسوالیو کې هغه غټ مرکزونه هغه ویجاړ شول اکثر ښار ته راغلل اوس ښار ټول محاصره ده او که چېرته دغه وسلوال مخالفین وغواړي په ډېرې اسانۍ سره ښار سقوط کولی شي او موږ چې د ولایت مخ ته چاودنه کولی شي په یوې ډېرې مهمې ادارې برید کولی شي یا دې ته ورته نور څه کولی شي ښار هم سقوط کولی شي ننګرهار کوس د داعشیانو اصلي مرکزونه کوم ځایونه کې دي په ننګرهار کې د داعشیانو اصلي مرکزونه معمولا په د شینوارو په ولسوالیو کې مثلا په هاسکي مین ولسوالۍ کې اوس هغه سیمه ړنګه شوه اخوا د مامندرې یا چین دغه سیمو کې اوس هم شته فعالیت کوي هلته مرکزونه شته او دا باید ویجاړ شي د طالبانو مرکزونه تر ټولو لوی مرکز د بټیکوټ په چاردی سیمه کې و چې مخابري او ځینې نور لوی دستګاګانې هلته لګولې او البته پنجابیانو پرې کار کوو هغه له منځه لاړه نو دغه دوه لوی مخالف قوتونه اوس په فعالیت راغلي دي او کوشش کوي چې امنیتي اوضاع نور هم خراب کړي او د خرابېدو په حال روانه ده که چېرته ولایتي ادارې تېر وختونو کې د داعشیانو پر ضد ولسي پاڅونونه هم وشول د داعش پر ضد ډېر نه دی شوی پایله یې څه وه معمولا ولسي پاڅونونه هلته د داعشیانو سرونه هم پرې شول بې شکه معمولا په ننګرهار کې وروستي پاڅونونه د طالبانو پر ضد وو هغه لومړني پاڅونونه چې د ظاهر قدیر ځانګړې ملیشیا وي چې هلته د زبد ځینو اشخاصو نومونه د ځینو اشخاصو ګټې هلته په خطر کې وي او دا راپاڅېدل او جګړه شروع شوه هغه بیا هلته د محلي پولیسو په لیکو کې جذب شول او عملته دندې ورته ورکړل شوې ځینو یې حتی کډې وکړې او راغلل ترې خو ښایي هغه حرکتونه یو څه مثبت به وو یا به څه نه وو خو هغه وروستي کوم عملیات چې وشول هغه تر ډېره پورې مثبت وو مثبت په دې وو چې ځینې مهم مرکزونه او پټنځایونه یې له منځه لاړل
خو دا به دې معنی نه ده چې د داعش وسلوالو فعالیت کم شوی، نه، د داعش وسلوالو فعالیت زیات شوی دی او فعالیت اوس په ښارونو کې، په ښار کې زیات شوی، ځکه له ښار سره نږدې د فامیلیو خالص فامیلیو یو ډېر مهم مرکز دلته اکثره داعش اوسیږي. خو فقط وسله نه ګرځي، نور کار ګرځي، نور کار ګرځي. ښه، د ټولو وسلوالو هغه هلته د نفوذ بېلابېل لاملونه دي. یو خو د ننګرهار د کوم سرحد چې له زموږ د لری پښتونخوا سره دی، دا یو ډېر خلاص سرحد دی، په ډېرې اسانۍ سره اوښتی او روښتی شي، او یعنی هیڅ ډول مشکل نشته. کولی شي چار وختې واوړي، کولی شي چې بېرته راواوړي، یا اکمالات ورته وشي، پیسې ورته راشي، ځینې نور شیان ورته راشي. دا یوه مسله ده. بله مسله دا ده چې هلته اورکزي اوسیږي، او اورکزي زموږ د یا مثلا تیراوال یا ځینې نور هغه د قومونه چې دي چې هلته اوسیږي، هغوی زموږ له خلکو سره ډېرې له پخوانه ډېرې نږدې اړیکې لرلې، په ډېرې اسانۍ سره راتلی شول. بل د دغې سیمې له ارازۍ سره بلد خلک دي، دوی په ډېرې اسانۍ سره هلته فعالیت کولی شي. خو اکثره هغه دي چې هغوی د یوه ډېر لوی وحشت سره راغلي دي او ولس وژني. ډېره مننه محبوب صاحب، هرکله راشي. د خبرونو دوام، د تخار د خواجه غار اوسیدونکي د دې ولسوالۍ له احتمالي سقوطه خبرداری ورکوي. دوی زیاتوي درې ورځې کېږي چې دا ولسوالۍ د طالبانو په محاصره کې ده او باید سیمې ته نور ځواکونه ورسیږي. اخوا پوځي چارواکي خواجه غار ولسوالۍ ته نږدې د طالبانو حضور مني او زیاتوي ډېر ژر به چاڼیز عملیات پیل شي. د پرون ماښام په شاوخوا اوو بجو طالبانو د کندز ولایت له پل مومن دشت ارشي ولسوالۍ له لورې پر خواجه غار ولسوالۍ یرغلیز بریدونه پیل کړل، او د دغه ولسوالۍ د بازار په ګډون یې د ولسوالۍ ودانۍ او امنیه قمانداني په خپلې کلابندۍ کې راوستې. د خواجه غار ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکي وایي چې د طالبانو په دغه برید کې دولتي ځواکونو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. ګروپوی کې دمې خط بود، حال فعلا قمندان صاحب ولایت ما را یک جا میکرد، او گروپ هایی که در خط بود او را یک جا میکرد. اینجا تحقیقات شروع میشد، مکافات مجازات معلوم میشد. خواجه غار یک ولسوالی است که دائم در یک خط قرمز قرار داره، واقعا مردم رنج دیده، نگرانی ها خیلی وجود داره. بعد از نماز شام جنگ شروع شد، اینجا ما یک موتر خربوزه تا کرده بودم، زد قیراکی دل خربوزه توت شد، خلاص شد، اینم کل ما گرفتم رفتم. اخوا په تخار کې یو شمېر سیمهیز او پوځي چارواکي وایي چې طالبانو د شپې له تیاری او د دولتي ځواکونو له کموالي په ګټه اخیستنې سره پوځیان شاته تګ ته اړ کړل، خو اوس د ځواکونو د سنبالولو په هڅه کې دي. با تاسف که شاو دشمن از این موقع استفاده کردن، ما میخواستیم که پیش از اینکه دشمن یک تحرک را بکنه اینجا یک جلسه امنیتی را بگیریم، پلان ما درمی بود، اما نتونستیم که جلسه را بگیریم. دشمن موفق شد آمد در شهر خواجه غار بدون از اینکه یک برخورد و یک پای قوی را داشته باشه. د خواجه غار ولسوالۍ د تخار د کوچونی سین په شاوخوا یوه له زیانمنونکو ولسوالیو ده چې هر کال د کندز د دشت ارچي ولسوالۍ سره د ګډې پولې له امله له ګواښونو سره مخ وي. د کندز دشت ارچي ولسوالۍ کې طالبان په پراخه توګه فعالیت لري. د تحریک انصاف مشر عمران خان د تازه حکومت د جوړېدو لپاره سیاسي خبرې پیل کړې. په همدې حال کې د پاکستان یو شمېر سیاسي ګوندونو د ټاکنیزو پایلو پر ضد لاریونونه وکړل. اخوا د پاکستان د ټاکنو کمیسیون تر دې دمه وروستۍ پایلې هم نه دي اعلان کړې. د پاکستان د تحریک انصاف ګوند مشر عمران خان هڅه کوي چې دغه هیواد راتلونکی حکومت جوړ کړي. بل پلو د پاکستان د پخوانی لومړی وزیر بی‌نظیر بوټو زوی بلاول بوټو د پاکستان د پارلماني ټاکنو د پایلو پر ډول سره وایي چې دا ټاکنې رڼې او عادلانه نه وي. هغه د غرض د پاکستان د ټاکنو کمیسیون له کمشنرانو غوړي چې له خپل دندو استفاده وکړي. دا د ټاکنو د خپلواک کمیسیون مسولیت و چې پاکستان کې رڼې او عادلانه ټاکنې ترسره کړي وای. دا ټاکنې رڼې او عادلانه نه وي. د پاکستان د خلکو ګوند د ټاکنو دا پایله نه مني. اخو د پاکستان په کراچۍ ښار کې سلګونو تنو په لارو لاس پوری کړ او د ټاکنو پایله یې رد کړه. لکه څرنګه چې اندېښمن یو، موږ مدني حرکتونه، ولسي لیدنې او اعتراضونه ترسره کوو او موږ پر دې کار هوکړې ته رسېدلي یو. موږ غواړو هغوی ته ووایو چې هېڅ څه یې په لاس کې نشته، واک د خلکو په لاس کې دی. خلک او سیاسي ګوندونه به هوکړه وکړي او مشري به په خپل لاس کې ودرېږي.
د پاکستان پارلماني ټاکنو کې د ملت پالو پښتنو ګوندونو دوی برای نه خپل کړی. د اسفندیار ولی خان په مشرۍ د عوامي نېشنل ګوند مشر یوازې یوه څوکۍ ګټلې ده. اسفندیار ولی خان خبرداری ورکوي چې دا ټاکنې پاکستان د سیاسي بې ثباتۍ پر لور بیولای شي. د خبرونو دوام تر لږ ځنډ وروسته. د هم اقتصادي خبرونه ټاکل شوی تر راتلونکو څلورو میاشتو د هېواد له دوه اقتصادي زونونو یو یې پرانیستل شي. د ولسمشر سلاحکار وایي د دوه اقتصادي زونونو په عملي کېدو سره به د هېواد په ناخالصو عوایدو کې اتیا میلیارده ډالر اضافه شي. اخوا د سوداګرۍ او صنایعو خونې مسؤولان وایي دغه کار به د پانګوالو د هڅونې عامل شي. ټاکل شوی چې په هوایي ډګرونو او بندرونو کې د مالیاتي معافیت او د پانګونې د نورو اسانتیاو تر څنګه اقتصادی او سوداګریزه حوزې هم جوړی شي. د ولسمشر سلاحکار وایي د دغو سوداګریزو حوزو د ایجاد طرحه یې جوړه کړي او لومړنۍ سوداګریزه حوزه به کندهار کې څو میاشتې وروسته پرانیستل شي. ما یک مقدار زمینه تخصیص دادیم که او را به دسترس سکتور خصوصی و سرمایه‌گذاران خارجی و گرداننده های از این زون ها قرار میتیم که در یک رقابت آزاد یک گرداننده انتخاب میشه و این گرداننده به اساس قرارداد امی بخش به شکل امتیانی آغاز میکنه. د ولسمشر سلاحکار وایي هیواد کې به د دغه ډول اتو اقتصادي حوزو په رامنځته کولو سره په دیرشو کلونو کې اووه میلیارده ډالر د دولت جیب ته ولویږي او ورسره جخت به همدغو حوزو کې شپږ میلیونه کسانو ته د کار زمینه هم برابره شي. د سوداګرۍ او صنایعو خونه هم په هیواد کې د اقتصادي حوزو جوړېدل د بهرنۍ پانګونې د راجلبېدو لپاره خورا مهم کار بولي. پری زونونه واقعا زموږ د پاره په ګټه دي چې دلته به تولید کیږي، دلته به خلکو ته کار پیدا شي او دلته به یو منطقه د آزادۍ چې هلته به محصول نه وي، ټکس به نه وي. پری زونها نقش سکتور خصوصي و مالکیت از یک قسمت اعظم از این مالکیت از در اختیار سکتور خصوصي باید باشه و مشخصا مدیریت از هم از طرف سکتور خصوصي باید صورت بگیره. د اقتصادي حوزو د جوړېدو طرحه نوې ده چې له مخې به یې د هېواد اتو برخو په تیره کندهار، بلخ، هلمند، کابل او هرات کې اقتصادي حوزې جوړې او تولیدي فابریکې د پروسس او بسته‌بندۍ مرکزونه به پکې پرانیستل شي. دغه حوزې د پانګونې د خوندیتوب، د صادراتو د زیاتېدو او د کاري فرصتونو د رامنځته کولو په خاطر پلان شوي دي. د کورنیو چارو وزارت د تړون کوونکو شرکتونو یو شمیر مسؤولان وایي دوی تېره شپه د پولیسو لخوا ډبول شوي دي. دوی له کورنیو چارو وزارت د خپلو پورونو د ترلاسه کېدو په موخه د تاسون خیمه هم لګولې ده. اخوا د کورنیو چارو وزارت وایي ډېر ژر به مستحقو شرکتونو ته د هغوی پیسې ورکړل شي. پنځه ورځې کېږي چې د کورنیو چارو وزارت لسګونه قراردادیانو د وزارت لخوا د دوی د پیسو د نه ورکړې په غبرګون د کابل د دارالامان پر واټ خیمه وهلې. معترضان تور پورې کوي چې تېره شپه یې پولیسو خیمه ورټوله کړې او پر دوی هم ګزارونه کړي. ما عالی فعلا مجبور به ای کردن که ما سرک عمومی را بند کنیم. ما حق خودم می خواهیم، ما اعتراض خواهی به جای داریم. از ترس قرضدار شب رفته نمیتونیم. با خدا قسم از امیال از تیل ما ذخیره تیل در کنه را جور کردیم، بیادر پوستا را جور کردیم، بیادر تو حق ما را نمیتی، چرا نمیتی؟ خب یا ما را قناعت بده. ما تا او وقته که به حق خود نرسیدیم و حاضر هستیم که فردا باز می سرک بسته کنیم. په همدې حال کې د کورنیو چارو وزارت وایي له معترضانو سره یې د ستونزې د حل لپاره خبرې پیل کړي دي. ما بررسی های خود در مورد شرکت ها آغاز کردیم، انشاءالله که تکمیل شوه و به او تعداد شرکت هایی که مستحق باشن پولشان پرداخت میشه. دا قراردادیان ادعا کوي چې پنځه کاله کېږي د هېواد لرې پرتو سیمو کې یې کورنیو چارو وزارت ته پراختیایي پروژې پلې کړي دي، خو د دغو پروژو د پیسو د ورکړې په کار کې ځنډ و خنډ ورته لسګونه ستونزې جوړې کړي. داو خبری ساعت خیلی چرینه.